Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Pa Mashriq special ke zaim Shaheen Afridi o nanane da program mozu che kam pa suba ke pura mulk ki kam umra driveran di che aga na sirf khpal da hadiso khkar ki balki aghi lawaje nor khalak hum che kam traffic ki hadisi di aga makh tarazi pa de mozu ba khabar ya tariko mukhtalif che kam da Khyber Pakhtunkhwa simi di din alawa mulk nor simi di da aghi surat-e-hal bata usta bayano che kam alta da دغه کم عمر ډرایورانو خلاف کم کریک ډاون شوه دی سره سره ټریفیک پولیس لخوا چې کم د دوی کم قانون د ټریفیکی قوانین کم خلاف ورزی کیږي د پدیمان عمل نکیږي څه قسم نقصانات دي هغه به هم تاسو ته وړاندې کوو د سره سره چې کم تازه ترین کم صورتحال دی دوه ورځې وړاندې د چیف منیسټر خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان هغه دا یو چې کم د نوټیفیکیشن جاری کړو کم چې په 13-14 اگست یا اختر ورځو کې اکثره په داسې موقعو باندې ټریفیکي حادثې زیات نه زیات مخې ته راځي چې د دې مخنیوي لپاره ګامونه پورته کیږي خو بل اړخ ته که موږ وګورو زیاتره چې کم عمره ډرایوران دي هغه چې پوره په قوانینو باندې هغه خبر نه وي چې له وجې اکثره دوی یا خو ون ویلینګ کوي په داسې موقعو باندې کله چې چوټي وي اکثره د روډونه خالی وي په دې باندې کم عمره ډرایوران هغوی موټرسایکل چې کمې وي دې نه علاوه رکشو باندې هم چې کم دی هغه ویلینګ کیږي اکثره په ګاډو باندې تاسو به کتلي وي زیاتره داسې چې کم غټ غټ روډونه دي په دې باندې دا خلک ځوانان راجمع کیږي او په دې باندې چې کم ون ویلینګ مظاهرې هغه کولی شي بیا چې کم د دې نتیجه راوځي هغه اکثره په هسپتالونو کې تاسو به کتلي وي چې دوی کم د شمیره د ټریفیکي حادثو له وجې هغه مخې ته راځي او زیاتره په دې کې ویل کیږي چې کم عمره ډرایوران دي هغه د دې حادثو ښکار کیږي او زیاتره چې کم د ټریفیکي حادثو کې بیا بایکرس چې کم یې په موټرسایکلو باندې کم د دې ډرایوران یې هغه زیاتره داسې حادثو ښکار کیږي په دې باندې یو خصوصي پیکیج هم موږ تیار کړی دی چې وزیر اعلی محمود خان لخوا کم نوټیفیکیشن جاری دی او بیا په هسپتالونو کې څه صورت حال دی هغه تاسو ته وړاندې کوو چې په دې کې څه څه دي کم قسم پیښې مخې ته راغلي دي پښتونخوا کې په عوامي شکایاتو ټرافیک پولیس لخوا احکامات شوي دي چې کم عمر موټرسایکل ډرایوران چینچي او ون ویلینګ کوونکو خلاف کریک ډاون شوی دی په دې لړ کې ټرافیک پولیس لخوا یو شمېر چینچي او موټرسایکل کم عمري ډرایوران نیول شوي هم دي کوم چې نه صرف خپل ژوند په خطره کې اچوي بلکې دې تر څنګ عمر ډرایوران په سړکونو نور خلک دپاره هم د خطرې وجه جوړیږي په دې لړ کې د وزیر اعلی محمود خان لخوا هم نوټیفیکیشن جاری کړی شوی دی په کوم کې چې د کاروای کولو هدایت جاری شوي دي بلخوا د خیبر پختونخوا سرخار پېښور کې درې غټو سرکاري هسپتالونو کې د اختر او جشن ازادۍ په موقع د ټرافیکي پیښو له وجې د جوبلو شمېره هم سیوا شوې ده د زریو تر مخه د پېښور په یو هسپتال کې 415 کسان د مختلف ټرافیکي پیښو له وجې په تیرو دوه ورځو کې راوړلې شوي دي دغه ټرافیکي پیښې د ون ویلینګ او تیز رفتارۍ له وجې رامخته شوي دي ګرنجه د خیبر پختونخوا تر ټولو لوی هسپتال الاری چې خبره کیږي نو په دې کې په سوشل میډیا باندې یو ډاکټر لخوا بیان مخې ته راغلی دی چې هغه کې ویلې شوې دي چې تقریبا 14,000 په دې موقع باندې اختر او 14 اگست هغه داسې پیښې مخې ته راغلی دي چې کم د مختلف حادثو ښکار شوي دي دغه مریضان هسپتال ته راغلي دي یقیناً په دې کې زیاتره شمېره هغه د ټرافیکي حادثو له وجې ښودلې شوې ده او په دې کې زیاتره چې کم وجوهات دي د دې وجه ګڼل کیږي هغه کم عمره ډرایوران هغه حساب شوي دي او په دې کې زیاتره د دوی تعلق چې کم دی هغه بایکونو باندې موټرسایکلو باندې دي چې هغه زیاتره ضرورت په وخت خلک استعمالوي زیات رش دی په دې ښار کې دینې علاوه اکثره هغه یو ځای نه بل ځای ته چې کم تګ دی هغه له وجې خلک استعمالوي خو داسې قسمه چې کم عمر ډرایوران دي هغه نه صرف خپله د حادثو ښکار کیږي بلکې دې له وجې اکثره دا هم وي چې هغه موټرسایکل نه یو ډرایور ګاډی چې کم دی یا نور دی هغه ځان بچ کړي او هغه خپله د حادثو ښکار شي په دې اړه باندې د دې خلاف چې کم دی د ټریفیک محکمې لخوا کریک ډاون هم شوی دی په مختلفو ضلعو کې خیبر پختونخوا کې ټریفیک چې کم پولیس دي هغوی په دې خلاف کاروایانې کړي دي او تېره ورځ په مردان کې هم چې کم عمره ډرایوران دي هغه به یقیناً تاسو ته په سکرین باندې هم ښایو چې هغې 12 کاله یا 13-14 کاله چې کم عمر بایکرز دي هغه همدا چلی او ډېر تیز رفتارۍ له وجې هغوی اکثره د حادثو ښکار کیږي مردان کې څه صورت حال دی مسرت خان آسی هغوی موږ سره په لاین باندې موجود دی نور تفصیلات به هغې نه اخلو چې کم قسم کاروایانې شوي دي او څه قسم
د دې خلاف څومره کسان نیول شوي. آسی صاحب ډېره مننه. پرون په مردان کې د کم عمره ډرایورانو خلاف کاروایی شوې ده، څه تفصیلات دي تاسو سره؟ څومره کسان نیول شوي؟ موټر سایکل یې څومره نیول شوي دي؟ شاهین صاحب، په مردان کې ټریفک پولیس پرون او بل ورځ کې کاروایی کړې ده. کوم کم عمر ډرایوران دي، دا کاروایی نه صرف مردان سیټي کې بلکې هو شاجي کې علاقې دي، کاټلنګ، روستم او تخبه کې هم کړې ده. یو اندازې مطابق تقریبا 250 نه زیات چې کم عمر ماشومان دي، موټر سایکل سوار دي، بایکر دي، دی گرفتار کړي دي. او دا مهم چې کوم دی، دا جاری وي تقریبا یو هفته پورې. په مردان کې په لومړي ځل باندې د ټریفک د معاملاتو، خصوصا د موټر سایکل چې کوم د معاملات دي او نور د ټریفک روانې لپاره، په لومړي ځل باندې په مردان کې د ټریفک یو نوی تعین یاد شوی دی. دې نمبر کې په مردان کې دا هوتا نه وه، او دا بنیادي وجه دا ښیي چې په مردان کې کوم خاص طور د موټر سایکل حوالے سره دلته ډېر زیات اکسیډنټونه روزانه تقریبا مخې ته راځي، او داسې ورځ دي چې یو یا دوه اکسیډنټ د موټر سایکل نه کیږي. زیات وجه کم خی، آیا کم عمر ډرایوران دي یا قانون چې کم دی هغه باندې عمل درآمد نه کیږي؟ څه وجوهات دي؟ کم عمر ډرایورانو سره سره د قانون عمل درآمد نه کیدل چې کوم دی هم یو لوی او اهم سبب دی. اور ټول نړۍ خبره دا ده چې کوم دلته ډېر په زیات تعداد کې موږ دلته ګورو چې د موټر سایکل په ډېر زیات تعداد کې راځي، او روزانه په مردان ښار کې تقریبا یو دوا کنٹینر چې د موټر سایکل ډکو. دا غي بنیادی وجہ دا ده چې کوم موټر سایکل دا ډېر پارزان نرخونو باندې، پاکستانو باندې ماشومانو ته ورکې، نو والدین هم دا یو رغد چې دا رغه ارزان دي. په خپل سایکل وی چینل ته او نو پاکستانی سایکل وی چینل سایکل شي، او خلکو ډېر په ذوق او شوق سره چلول اکسرسایز هم کېدل. اوس چې د موټر سایکل قیمتونه دونه ارزان شوي دي، د ارزانی یو سبب دی د دې چې په ډېر ګڼ تعداد کې خلکو وړو دپاره اخیستې دي. والدین چې کوم دي، خاصکر پلار د کور نه بار لاړ شي، اوس د سبزی او د بازار چې کوم ټکه کار دی، خپل ماشومانو ته پرېږدي. نو ماشومان هم په ډېر زیات تعداد کې دا بایک استعمالوي، او دغه وجه دا چې په سړکونو باندې موږ وینو چې په ډېر ګڼ تعداد کې موږ ماشومان مخې ته راځي، او د عام استعمال نه علاوه چې کوم ماشومان خطرناک کوم رغړی دار چې کوم دی ون ویلینګ کوي. نو په ډېر ګڼ تعداد کې موږ ګورو چې موټر سایکل کله په بازار کې روان وي، نو دی یو خاص کوم ون ویلینګ کول والا موټر سایکل دی، هغه یو خاص سخت دی، هغه د شاته نه ډېره چمتې ممتې لوري کې. نو والدین هم دا یو رغړی په کور کې کوي چې دا کیسه موټر سایکل ولاري خپل بچونو ته پوښتنه دي چې بچي دا موټر سایکل خو چې کوم عام موټر سایکل نه، دا ته خو یقینا دا ون ویلینګ د پاره استعمال نه. د والدینو طرف نه چت نشته، او د پولیس یا د قانون چې کوم رغړی هغه طرف نه څه ډېر زیات چت نشته. دا مهمات چې کوم دی په چې تاسو موږ په ځیو چلیو دا غنه په توسيو په آرام کینی. اسی صاحب چې کوم تاسو خبره کوي چې کوم مخصوص موټر سایکل دوی جوړ کړی دی، آیا دوی په روډ روانې خاص کر بیا چې کوم داسې موقع وي، اختر وي، 14 اگست وي، انتظامیه سره اکشن په نظر راغلی دی، آیا په دې باندې پابندي نه ده لګول شوې؟ بلکې موږ وګورو اکثره د کم چې کم عمر ډرایوران دي، دوی قانون هغه نه خو یا خبر هم نه وي، او بل هیلمټ استعمال ډیر کم دی، هغه نه استعمالي هیلمټ استعمال خو جی بالکل نشته، کم خو سب بالکل زمون په علاقو طرف ته خو مونږ ته بالکل په نظر نه راځي. خو چې کوم د ټریفک پولیس چې کوم بنیادی ذمہواری ده، هغه دا ده چې هغه وایي چې زمون کار ده چې مونږ د ټریفک رواني برقرار وساتو، او که چېرې مونږ په روډ باندې او په هایوې باندې ودرېږو او صرف دا موټر سایکل چک کو، نو دا به زمونږ د پاره ډېر زیات لوی تکلیف او دا مسله به مونږ ته جوړیږي. زمونږ ټریفک به چې کوم دی مونږ ته جام کیږي، نو په دې وجه باندې مونږ دا ایوایډ کوو. او بهرحال دا تاسو خبره بالکل ټیک ده چې مختلف کوم قومي تهوارونه دي یا د خوشحالۍ چې کوم رغی په دې دوران کې دا ماشومان په ډېر ګڼ تعداد کې په سړکونو روزي دا ون ویلینګ کوي، او پولیس هم کوشش کوي، خو د پولیس کوششونه ساده پورې کامیاب نه. خو زه ګڼم چې دې کې زیات د پولیس سره سره پیرنټس چې کوم دی نو ډېر کردار دی چې کم از کم هغې د خپلو ماشومانو حوالې سره خبر وي چې زموږ ماشومان څه کوي. د موټر سایکل کور ولاړ دی، په دې باندې چمتې ممتې نشته، د ون ویلینګ دپاره دا تیار شوی دی. محسوس رغل جو کدی طرف توجه ورچی نوم با کادی د پور پدی از ساتو باندې کابو بیا مو بل کم د هلمت خبره من کو، دا د لازمی او ضروری امر دی چې دا
فوری طور باندې قانون سازی دی وکړی شي چې بغیر هیلمټ چې کوم دی نو موټر سایکل بایک چلول چې کوم دی نو دا په دې باندې بندیز لګی صحیح اسی سے یو سو ورځې وړاندې هم په مردان کې د دې آگاهی مهم چلیدل او مختلف کم ټریفیک چارواکي دي هغوی هم دا یو مهم چلول چې د دې کم ټریفیک قوانین دي یا موټر سایکل کم چلوونکي دي د دې آگاهی لپاره یو قسم دستور هم تابعه شوی آیا په داس قسمه عوام ته دا میسج رسیدلی نه دی یا څه وجوهات دي چې پرون څنګه تاسو چې 2500 کم عمره ډرایوران هغه نیولی شوي دي صحیح صاحب دلته چې کوم د مردان کې خبر وکړو نو په مردان کې د ډرایونګ د ډرایونګ دغه لپاره کوتلو لپاره د ټریفک پولیس باقاعده یو سکول قائم دی پای کې ډېر زیات خلک دلچسپي اخلي ډېر کم تعداد کې راځي داخلي هلته نه خپل ٹریننگ مکمل ہوئی اور پٹرول نہ کٹا خبر پتہ چاہیے کم فیمیل دی ابھی زنانہ ہم پڑے تعداد کے رہی ہوتی پولیس سے کم ڈرائیونگ سکول دے دینا رکھی گی لوگوں سے دار سے یو زما رغه دې کې دلته یو د موټر سایکل د ډرایونګ حواله سره دغه کې موټر سایکل خو کېدو ځابطه نشته بازار ته سړی لاړو پلار لاړو یا ماشوم لاړو موټر بایک را روان کو څور شو په بس را روان دي نو مخکې هغه چې د بایک چلول دي نه دي چلول یا چې په مالک کې نه راځي دي روزل دي ته ټوکل را ټوکل هغه نه پس په موټر سایکل کې نه دغه لپاره نه څه کې د شته نه څه قانون شته نو که داسې وکړي شي چې خصوصا د کومو ماشومانو لپاره بازار یو ټریننګ سنټر یو سکول داسې جوړ کړي چې ماشومانو ته نه صرف د موټر سایکل د چلولو چلو کو دي بلکې د ټرافیک قوانینو والې طرف دا غیر نمایو شي دا چې دا کوم وخت ته اور باندې یو فنکشن یا یو مهم کوشي خو ختم جو بل پر دا خار را د پوره محدود وي چې کوم کلیوال علاقې دي یا چې کوم ماشومان دي کوم خلک دي مغرب دي کیسه مهماتونه مستفید کیږي نه صحیح اسی سب سے گنے چھے والدین والے پا دے باندے غور نہ کئی آیا دا کم ضروریات چی دی دا موٹر سائیکل آغا خو یو ضرورت دے خلق کی چیالی نو دوی بیا داس کے سمستی کئی نو سا گنے چھے والدین والا سا کول پا کار دی یا آیا دوی والے زان بے غور کردے دے بلکل جی دا ماو صاحب سے ذکر ہوگی چھے ریٹرفک پولیس سرہ سرہ تو دے معاشرہ بیا خصوصا د پیرنټس د والدینو ډېر ځینواري چې والدین په دې باندې چک وساتي چې زمونږ د بچي د موټر سایکل د زده لپاره موږ رسل غایب دې تر علمت شته کې نه والدین هم والدین چې کله موټر سایکل اخلي نو سره په کار دي چې دا ضروري دوګو نه چې خپل بچي د زندگی بچکولو د لپاره هغه ته یو علمت هم واخلي او دا شان والدین د بلا ضرورت خپل بچو ته موټر سایکل نه ورکي څنګه چې په یو موټر سایکل باندې څلور څلور پنځه پنځه ماشومان ناسي او په رمن روډونو باندې کوم هایوې دي په دې باندې منډه تړلو په دې وقي او راکی او په مردان کې خو ډیر زیات افسوسناک صورتحال دار چې ما تاسو مخکې ذکر وکړو چې دا څه ورځ نه چې دوا درې څلور د موټر سایکل او د سات نه کیږي یو کم از کم یو ایرو چې کوم دینو ماشوم د موټر سایکل په دې د سات کې روزانه ملکی کینا بلکې اوس علم او رغدی پر ورسېد چې دلته یو لطیفه جوړه شوې چې ډاکټران او ریسکیو والا وی د موټر سایکل دا کوم د سات دی دا کوم رغه دی نه دون زیات تنگ شي وی چې اړې ته کله د اطلاع شي جی یره دا بایک د سایکل د ریو له خپل هم درځو ډاکټران دا هم ګوري نه او بلکې چې ری ګوري نه اړینه شکی نو دغه چن د دې علاج او رکی نو ډیر زیات تشویش ته په معاشره کې په خلکو کې هغه ټول خلکو زمواري ده د معاشري زمواري ده قانون نافذ کولو ولې دارو زمواري او د پیرن زمواري چې مشترکه تور باندې پدې حوالې سره دې سوچو کې دې لپاره چې اقدامات وکړي ځکه چې په مردان کې د خلکو خلکو ماشومان په تیر کزه دا وې ما په درې څلور میاشتو کې 25 نوالي تر 30 پورې ځوان بالکل ینګ ماشومان چې دې په مختلفو حادثاتو کې د مختلفو حادثاتو کې د مرشو حق ورسېدل دا یو ډېر لوی تعداد دې په حادثاتو کې او بل زمون د زلمو د لپاره چې کوم د زمون نوجوان ځوانان دي راکېږي دې باندې غور پکار دی حکومت وایي چې موږ قانون سخت خلک چې کوم دی نه راکېږي چې موټر سایکل ونیسو د علاقې کونسل سفید پوش چې کوم دی را روان وي ریکوست کوي چې دا پرې د اوسم په مهم دوران کې چې څونه موټر سایکل یې نولی شوې جی دا هغه وړو والدین لري راوتل پیرنټ راوتل دا دینه
ٹریفک پولیس باقی دا یو یو افیڈیوٹ واغستا بیان الکی دی واغستا چې اندر افار بزله هلمټ خپلم دله به صدا چې موټر سایکل نو ورکوم چې کله کومه پوره عمر دی برابر شي صحیح اسی سب تاسو خبره کوي بل دا هم لکیږي چې مردان کې زیات کم چنچی ډرایوران دی رکشو ډرایوران دی هغه هم کم عمر دی او دا ولې په دې خلاف کاروایی نه کوي یا دا اپریشیټ کیږي ولې په دې کې اکثر دا ویل کیږي چې چلته دا ډیر زیات دی بالکل ما هو بالکل دا بالکل ٹھیک خبره ده په ډیر ګڼ تعداد کې چې کوم دی په دې کې کم عمر ډرایوران دی بلکې هغه چې کوم ډرایوینګ کوي په روډ ته پاسه هغه خپل چنچی چې کوم دی ګډې بالکل داسې زیګ زیګ راکیږي د مار په شان کله د روډ یو طرف ته او کله بل طرف ته مسته کوي رغږي دې والے سره هم پکار دي چې ټرافیک پولیس چې کوم دی اقدامات کوي پولیس دعوه ده چې موږ لګیا یو اقدامات کوي بل دلته دلچسپ خبره ده شاهین صاحب چې موږ دې والے سره تیر ورځ په پټرول دي مصنوعاتو کې متونو کې چې کله اضافه وشول جی امي متعلقه او کوم سره دې والے سره خبره وکړي چې څنګه چې زوران او خپل کرایانه سیوا کړی نو الته چې کوم حکام ناسو اچ کی یو اچھا د زموارن قبلولا چې د چنکی د معاملې چې کوم دا اړتیا والے سره دا اړتیا زموارې دا د ټیګر منې دیشن زموارې دا یا د ټیمې زموارې دا نو چنکانو خو بالکل د تخلقو د ډېر دی والے سره تشویش ته او زیاتې حادثاتو کې چنکانو عمر غوښته وخت ته په پولیس دلته وختن په وختن چنکانو خلاف هم چې کوم دی مهم چلی او مهم دا کوم ور ډرونه زیات ترې چې هغه سره لیسنس نیلی نو په دې طرف ته توجه ورکړی شي چې کوم عمر ماشومان بالکل د چکن چنکانو چلی دا خو نه صرف د هغې زندګو ته خطر ده بلکې په دې کې کوم خلک ناست دي صحیح ډیر مننه یقینا چې څنګه تاسو واره د اسی سے په مردان کې یو عام رواج جوړ شوی دی چې کم د رکشو چنچی ډرایوران دی هغه هم کم عمر دی او بل په دوی باندې داس قسم څنګه چې غوی ویل چې په سړک باندې روان دي سورلې ناس دی داس قسم مستی کوي د خلاف یقینا چې انتظامی له هم اکشن اخیستل کول په کار دی او دل چې کم د ټرافیکی حادثو ښکار یا وجه جوړیږي هغه هم دا چې یو قانون نه خبر نه وي بل کم عمر وي په دې کې اکثر مستیانه کې ټرافیکی حادثې مخې ته راځي په دې په مخ کې هم خبرې اترې کوي خو دلته خو یو وړه شاندمه موږ سره اوسې په پروګرام کې یو ربیا هر کله خبره کیږي په صوبه کې چې کم عمر ډرایوران دي داغه خلاف مختلف ضلعو کې کاروایانه پیل کړې شوې دي د ټریفک کم چې تنظیمیه داغه لخوا خو بل اړخ ته کوم وګورو اکثره په داس قسم چې کم کله تهوارونه وي اختر وي 14 اگست وي په دې موخه باندې ټریفیکی حادثې ډېر زیات مخې ترازی او غي وجوهات چې کم خود لکېږي یا خو په دې قانون عمل درآمد نه کیږي کم عمر ډرایوران چې کم هغه اکثر ون ویلینګ کې د سر سره تیز رفتاری هغه وجه جوړیږي خو بل اړخته داسې هم چې کم خبرونه مخ ته راغلي دي چې اکثر کم په دې باندې ان ټرینډ وي اکثر ماشومان وي هغه روزي چانه موټر سایکل والی یا خپل وي هغه د والدین لخوا په دې باندې خصوصي چې کم هغه ته هدایت نه ورکول کیږي یو کل عام اجازه ورکړي کې ورکړي شوی دی ازادي ورکړي شوی دی په دې باندې هیڅ قسمه پابندي نه وی چې لوجه خپل هم د حادثو ښکار کیږي او د سر سره چې کم نور په سړکونو باندې رواني ا د نور گاډو یا کم ټریفیک ته هغه ته هم چې کم د حادثو ښکار کیږي بل اړخته په دیر کې ویل کیږي چې الته اکل نه د نان کسٹم پیډ چې کم موټر سایکل دي گاډي دي هغه راغلي دي په دې کې د حادثو پیښې چې کم دی هغه زیاتې شوې دي او د سره سره هر چا چې کم دی د نان کسٹم پیډ هغه ارزان قیمت باندې ملاويږي د لوجه چې کم هر یو تند ماشوم دی چې غړتي هغه موټر سایکل استعمالي یا گاډي استعمالي چې لوجه دغه ټریفیکی حادثو کې زیاتواله مخې ته راغله دي ایوب خان ډیر نمو سره په لاین باندې موجود دي نور تفصيلات به هغه نه اخلو ایوب ډیر مننه ویل کیږي چې په ډیر کې نان کسٹم پیډ گاډي چې کل راغلي دي موټر سایکل دي حادثو کې زیاتواله راغله سویل بغواړي بالکل شاهین صاحب څنګه چې تاسو ویل پر بره دیر کې هم د موټر سایکل چې کم حادثات دي نو دا وختن په وختن مخې ته راځي د دې غټو وجدار چې کم عمر ډرایوران دي د موټر سایکل هغه دغه موټر سایکل چلوي نو د دې وجنه چې کم ون ویلینګ کیږي هغه کې حادثات راځي د دې سره سره چې کله د نان کسټم پیډ ګاډي راغلي دي بره دیر تک چې د افغانستان راغلي دي دا هر سړی دیتا دا هر سړی رسایي کیږي په ارزان قیمتونو باندې دغه ګاډي اخلي
داغی بیا سر داسې هم نه وي چې هغه کس یا د چا نه ډریوري یاده کړي وي داغې هم دغه ګاډي هغه په خپله مرضۍ باندې هغه چلوي د دغې د وجې نه حادثات مخې ته راځي د دې سره سره چې کله دغه د سیل د ګرمیانو موسم را شي نو د ملک د لرې پرتو سیمو نه چې کومه سیلګري راځي هغه د دغه روډ نه ناواقف وي په موټر سایکلو باندې راځي نو د هغې د وجې نه دغه روډونه چې کوم دي خراب دي دلته ون ویلنګ کوي تیز رفتاري کوي د هغې سره سره حادثات راځي خو زیات حادثات چې کوم راځي نو هغه چې کله نه نان قسم بې ګاډي راغلي دي او کوم چې نا تجربه کار ډریوران دي هغه خلک چې کوم ګاډي واخلي نو هغه د چا نه ډریور نه زده کوي په خپله هم هغه ګاډي زده کوي او بیا چلوي نو د دې سره سره چې کوم رئیس سیمې دي په دې کې اکثر که موږ وګورو نو دا هلته د ګاډي چیکینګ بېلس نه وي دا د خلکو هغه تجربه وي په هغه ګاډي کې نو د دغې وجې نه حادثات ډېر مخې ته راځي د دغه کوم عمره ډریوران دي یا دا نور چې کوم ډریوران دي دوی په ضد باندې پولیس چې کوم دی د ټریفیک پولیس نو هغه د روزانه په بنیاد باندې کاروانی کوي خو کله چې دغه کم عمره ډریوران ونیو شي شاین ته به دی موټر سایکل چې دی نو هغه ویړ شي تاڼو ته د دغه خلکو چې کله پلاران ناشي دي داغو پولیس تا وینه چې تاسو موږ ته یو اپیډیویټ راکوي یو التیا بیان راکوي چې بیا به دا ماشومان چې کوم دی نو دا موټر سایکل یې نه چلوي دا کم عمره ډریوران به دا ګاډي نه چلوي نو د دغه کله چې پلاران ناشي نو ضمانت وکړي د خپل بچو دغه ګاډي به وباسي خو د دې بیا قصوروار هغه مور او پلار دي چې واپس هم هغه کسان هغه کم عمره ډریورانو ته هغه موټر سایکل یې او هغه ګاډي یې واخشي نو هغه د وجې نه حادثات بیا مخې ته راځي نو که په دې کې موږ وایو چې یاره انتظامیه نو هغه خو خپل کار کوي خو د دې قصوروار چې دي نو د هغو مور او پلار هم کېدای شي د هغو خاندان والا هم کېدای شي چې هغو لا دغه کم عمره ډریورانو له دومره فري هینډ ورکوي چې د هغو موټر سایکل یې او دغه ګاډي هغه چلوي چې د هغې سره یوازې هغه کس نه چې کوم ګاډی چلوي د دې سره سره چې کوم په ګاډو کې موږ وګورو نو د لسو نه واله د شلو پرې سورنۍ هم د دې سره ناست دي هغه هم د دې سره حادثې ښکار شوي د دغې وجې نه زیاتره خلک چې دی نو هغه د دغه حادثو ښکار شوي دی تر دې دمه چې کلې نه دغه ما تاسو ته وویل چې کله د لاس نان کستم پې ګاډي راغلی دي نو په بره دیر کې په حادثاتو کې د ډېر حد پورې زیاتوالی راغلی دی څه وجوهات آیا د کم چې کم نان کستم پې دي دا ارزان دي ارزانه بیه ملاویږي هر څوک یې لیدا وجه کېدای شي نو وجه هم دار چې تاسو ته مو ویل چې ګاډي شته چې د 2 لک نه واخلې د 15 لک روپو پورې دا چې د 10 لک روپو پورې کار چې د هر سړي دا اوس کیږي چې کم کمزورې ګاډي نو هغه د یو نیم لک روپو پورې په هم ملایږي نو هغه تر سړي دار چا کیږي هغه یو سړي دی کوم غریب خو دغه ګاډي ځان ته شته چې نو په بر دې کې اکثر خلکو دغه نان کستم پیټ ګاډي اغستې دي هغه د چانه څه تجربه نه لري ځکه نه د شهر هغه ګاډي تا کړې ده په خپل مرګي باندې هغه دغه ګاډي چلوي ارزان دي ارزان قیمتونه باندې ملایږي بیا د دینه علاوه دا غوډه مته تقریبا نه کوم روډونه دي نو کا په مین روډ هم وګورو خو خیر هم کوم لینک روډونه دي د غرونو دا کوم مشکل روډونه دي که تاسو پاکستان وګورئ که تاسو داسې لوري پرتی سیمه برول تواري تاسو دا وګورئ دا ډیر ګران لارې شي په دغه لارو باندې دا لري وران زی دغه د دې سو بیا کار کیږي د دې چیکن نن دلته هم دومره نشته لیسنسونه هم د خلکو ته ملاويږي ځکه چې اکثر خلک داسې شته چې لیسنس هم تاسو اخلي نو هغه په فارش کې ویلیا د باندې هغه د لیسنسونه نه لاوي مشتاقه ته تصفې کوالې نه تیم دا غنه ته فوزم په هغه خپل لیسنس ته چې ما ته ولې څه شته زه غاړه چلول شم الان چې داغه به تجربه نه وي هغه به په یوه طریقه باندې غلې لیسنس نه دان لاغستای سي ایوب دارته چې د دې کم ټریفیک قوانین دي د په اگاهې په اړه باندې څه ګامونه پورته کړې شوې دي والدین چې کم د ډرایوران دي دوی ته وینا شوې ده اگاهي ورکړې شوې ده د شاهین صاحب برادر ضلع پولیس مشر دی نو هغه په دې لړ کې ډېرې زیاتې کاروایانې کړې دي د دې په والا باندې هغه واک هم کړی ده څو وارې د دې سره سره هغه چې کوم د ټریفیک اهلکار د پولیس دي نو هغو ته دا وارننګ جاري کړی ده چې کوم عمره ډریوران دي او هغه ماشومې یا د سکول سټوډنټان دي نو که سټوډنټانو تاسو کله موټر سایکل واخلي نو هغه به حق زرکات ضبط کوئ تاڼو کې ساتئ د هغو چې کله پلاران راځي هغو نه تاسو هلپ بیان اخلئ نو هغو نه دا موټر سایکل ورکوئ چې اینده لپاره به دا ماشومان دغه ته نه راځي الان چې پاغو باندې پرچې نه کوي پرچې د دې وجه نه کوي چې هغه سټوډنټان دي او هغه موټر سایکل چې دغه پاتې شاین چې تاسو ما ویل چې کله دغه خلاف کاروایی وشي د دې نه کوم موټر سایکل دا تاڼو ته ویوړې شي نو په دې پسې د دې د پلاران لاړ شي دغه مشران لاړ شي او هغه به ضمانت باندې را بار کړي چې کله به کور تر ورسي نو هغه پری هند خپل بچو له ورکی هغه موټر سایکل ول ورکی هغه بیا چلی نو که پولیس یو تر تخپل ذمہ داری کوي او چې کوم داغو پلاران دي نو داغو هم ذمہ داری جوړیږي
چې دا خپل ماشومان د دغه نه بچ وساتي ځکه چې په یو موټر سایکل باندې درې او څلور کسان رواني هغه وټ ویرینګ کوي هغه سپیډ کوي چې زرفتاري کوي عادي سات مخې ته راځي خو ذمهوار یوازې انتظامیه نه سره سره د هغو چې کومه کور والے دي هغه هم دي د هغو پلاران چې هغو له دومره پری هینډ ورکوي چې هغو دغه موټر سایکل وي دغه ګاډي چې کوم دي هغه په خپله مرضۍ باندې چلوي صحیح ډېره مننه ایوب چې کوم تفصیلات یې هغه تاسو راکړو دوی وینا ده چې کل هلته په دیر کې کوم نان کسټم پیډ گاڑی دی موټر سایکل دی هغه چې کله نه دلته اجازه ورکړې شوې ده په دې حادثو کې چې کوم دغه زیاتوالی راغلی دی د ټریفیک محکمې چې کوم د دوی نظر دی هغه به هم تاسو سره شریکو چې دا وجوهات دي دوی څه قسم کاروایی کوي په دې خلاف باندې آیا چې یو کس چې کم عمر دی د دې خلاف قانون څه وایي د دې خلاف جرمانه څومره ده او کله چې هیلمټ څوک نه استعمالوي نو هغې یقینا چې د دا ټول تفصیلات به د ټریفیک چې کوم محکمه ده هغې چارواکو لخوا تاسو ته هم وړاندې کوو خو بل اړخ ته چې کوم د دې خلاف کاروایانې دي هغه په پورو صوبه کې تیزه شوې دي ولې چې چیف منسټر کم دی هغې لخوا یو نوټیفیکیشن جاري شوی دی چې کوم په تیرو نږدې څو ورځو کې د حادثې مخې ته راغلي دي نو یقینا چې د دې مخنیوي دپاره کومې چې متعلقه ادارې دي انتظامیه ده هغې د باقاعده په دې باندې خلاف اکشن واخیستی شي او یقینا چې تاسو به کتلي وي چې په مختلفو ضلعو کې کم عمره چې کم موټر سایکل ډرایوران دي په خصوصي توګه هغې خلاف ټریفیک چې کم اهلکاران دي هغه کاروایی کول په نظر باندې راځي او دوی باقاعده نه صرف هغې باندې جرمانې لګوي بلکې باقاعده هغوی د والدینو نه یو داسې قسمه حلفیه بیان هم اخلي چې هغې باندې باقاعده لیکل کیږي چې دا به کم قوانین دي هغې خلاف یا کم د دوی کم عمره ماشومان دي کور نه بهر اکثر روزي د دې چې کم مخصوص یو ویلینګ دپاره هغوی موټر سایکل جوړې کړي دي هغه باقاعده په دې باندې سیلنګ سر یو داسې انداز کې جوړې کړي وي چې هغه آواز چې کم دی هغه مخصوص آواز وباسي او په دې باندې یو باقاعده په مختلف لویو لویو روډونو باندې هغه دا کم عمره ډرایوران ون ویلینګ کوي چې نه صرف هغه د حادثې ښکار کیږي بلکې نورو ته هم نقصان رسولی شي د رشید خان د ټریفیک پولیس چې کم ترجمان دی هغوی موږ سره په لاین باندې موجود دی ډېره مننه رشید خان تاسو وخت راکړو زیاتره پیښې په نږدې ورځو کې هغه مخې ته راغلی دی چې کم عمره ډرایوران دي هغه ون ویلینګ کوي څه ګڼې څومره کاروایی شوې ده د دې خلاف السلام علیکم اول بیا ډیر شکریا دا کوم د مشرق ټی وی چې داسې خبرې دی را مخې تکي دا وا مو مخ کې سر دی کې خو موخه برپور کاروایی کړي دا او چې څنګه نور ضلعو کې کار کړي د هغه چوچن درې چند موږ د کار کړي دی ون وی دی خو الحمدلله په پیښور کې دنه نه کې چې روډ ولا کو کې کیږي دی نادن بای پاس وغیرہ باندې او ور سره چې کوم دا کم عمره ماشومان دي نو دا خو مونږه د دینه موټر سایکل بند کو خو دوی مونږ چالان څنګه نه ورکو چې د دې بیا سره د پولیس نه ټکوري کی هغه سره کې نه پرته دا کی نو مونږ د دې باندې دین دا غوړو باخه دا د مونږ کوم پروفارما دا به تاسو سره ویم ما پرسیلیزم دا کی ټوکړې او هغه پروفارما ول مونږ ورکو د والد نه مونږ د دې باخه دا حلفنامه واخلو چې دې له به آینده تاسو موټر سایکل نه ورکوي جی نو که زه دا ووایم چې په زرګونو موټر سایکل یا داسې ماشومان مونږ بند کړي وو نو زه به د هغې چې کوم مونږ هغه تاسو چینل اخبار وغیره دا ګوا دي نو انشاءالله زمونږ به مخکې هم دغه کار وي او د دې والدینو ته مونږ ریکوست کوو چې کم از کم یوازې دا ذمهواري د پولیس نه ده دوی هم ذمهواري جوړېږي چې یو ماشوم موټر سایکل له کوره روباسي نو کم از کم چې مور او پلار هغه ته ووایي چې موټر سایکل بهر مو بس تاسو عمر کم از کم د دې رشید خان دا چې اکثر اختر ورځې وي یا داسې 14 اگست وي تهوارونه په دې کې دا کم ماشومان دي هغه ډېر په لوی تعداد باندې راوځي او ګروپونو شکل کې وي نو څه ګڼې اختر هم تیر شوی 14 اگست څومره موټر سایکل به تاسو نیولې وي یا جرمانې به هم لګولې څومره تعداد کې وي سر دې دې چې کوم جرمانه ډېره زیاته کمه ده خو په هر حال مونږ چې څنګه تمه وي چې مونږ والدین ودر غوښتل خو اکثر چې کم والدین مونږ را غوښتي دي نو هغه دا خبره کوي چې دا موټر سایکل د کور نه بغلا را وسته دي ته مونږ مختلف دینو کې ناکبندیان کړی وي مونږ کوشش دا کوو چې یو سړی روغ رمټ ته کور راوځي او روغ رمټ کور ته ورسي دا مونږ مین مقصد هم دا دی رشید صاحب کم چې تصویران راغلي دي هغه کې زیاتره موټر سایکل مخصوص انداز کې جوړ کړي دي سیلنسر لګولې دي یا سپیشل داسې سکیسمه په دوی کې تبدیلی کې چې هغه د سپیډ د پاره جوړیږي یا ویلینګ د پاره هغه خلاف سکیسم جرمانه ده که د موږ ته بیان کې او څومره جرمانه دی خلاف لګولې دي
سره دې ته مونږه پی گاڑی ته 200 روپے چالان دی کوچ کم کم عمر دی جی د دې سره سره چې تاسو څنګه وی چې دا مختلف جوړکړي غون دي نو دا بالکل د دې نه باقی دا مونږ پکچر یا خپل ویډیو کو والدین ولا غوړو او د دې سره سره مونږه والدین ته چالان دي ته مونږ دې کو مونږه والدین ولا ورکو چې دا والد دا جرمانه جمع کې دا ورته گاڑی پریدو دا غي نه پز دی بیا چې مونږ پر سینیر ډول کو هغه ته باقی دا په فارم باندې دفتر پاري خبر دی دی خبر اکثر ہیلمٹ ہم نے استعمالی بالکل جی ہیلمٹ خو ډیر کم استعمالي کې او زبتا تاسو د ټي وي په وتا د تر ا دی والدینو تم یو ریکوست وکم او دی پبلک ته به موږ ماچ کم از کم په 500 سره یو لا ګروپ پر موټر سایکل لري نو د زرو روپو ہیلمٹ هم ضروری دی چې دا ور سره واخلي مونږ د دې سره سره چې دی دکاندارانو ته هم لیډری کړی دی ان شاء الله تعالی ا دی په پدې مچ کم سره موټر سایکل لري ہیلمٹ په وتر ورکي جی نو د موږ دغه کوشش هم دی ور سره د موږ سی ټي او سی دا وی چیرې موږ دا کوشش کوو چې موږ پټرول پمپ ته هم دا ریکوست وکړو چې کم سړي هیلمټ نه اچولې نو چې هغه ته پټرول نه اچي صحیح رشید صاحب دار ته چې کم سیلنګ سره لګي آیا د قسم قانون شته د خلاف چې هغه یا جرمانه سمره دا او داسې قسم تاسو اقدامات کړی دي چې کم میکینکس دی هغه هغه ته وینا وشي چې داس قسم نه لګي یا کم مخصوص انداز کې سپیډ د پاره چې جوړول شي د موټر سایکل د دې خلاف سه اقدامات شوي دي سر جی چون کی دیدین کی خوب کیمرہ نشتا ایک تاسو زو هم دما مخامخ دو موټر ټیکر ولا دی دي زما لکان لګری سرنسر ته کولاوی جی ورته می دوی چې کمی پوری د اوریجنل د کپنې سرنسر نی راوړی تر هغه پوری په موټر ټیکر نو باسي صحیح نو دې دار وسم زمونږ لکان لګیا دي د شایباغ ټرمینل کې داتې کولاوی جی او کمی پوری تاسو د میکانیکانو خبر وکړم د ټولو نوران کاری هم د بدوم چې میکانیکان دي جی پنادرن بای پاس باندې دوی دا ون ویلینګ هم دوی کوي او دا موټر سایکل یو ورانی هم دوی جوړی نو دوی ته مونږ ریکوست کوو چې راته سو میرا باندې وکي دا خپل موهب وطن جوړ شي جی او د دې سنین سرو د دې ون ویډینګ د دې نقلا شي او رشید صاحب کوم اکثر آگاهی یا پوها خو وی زیاتره چې کم سپیډ کوي نو هغه خو ارچا ته پته ده چې نقصانات به وي سګنې چې کم د کم عمره ډرایوران راوځي بایکرز وي د دې لوجه ټریفیک ته څه نقصان رسی یا چې کم نور ولس په سړکونو روان دي گاډو کې وي دا غي ته څومره نقصان رسی دی شي خطر ده بالکل ترجی نو کم چې ما شومان دي او هغه انډر ایج دي کم عمر دي نو آل لري ریته په قانون هم پته نشته دا ورته پته نشته چې انډیکیټر څه ته وي کم څنګه باولم په کم طرف پرولم په کم لین کې بچلېګم جی نو د دې سره سره هغه غټي حادثي سبب جوړې دي شي نو د دې نه چې دنو یو عام پبلک ته خکه په نقصان رسې شي کېدې شي او سره گاډي وي کېدې شي د تن ماشوم ته نقصان ورسي خوده مکو پات شي نو د ټول عمر د پاره یو مسله شي یا د شي اکثر غټه انجری جوړ شي زیاتره اکثر د موټر سایکل مونږ بار بار دا وایو اگاهي ورکو چې د هر گاډي باډي شته خو د موټر سایکل باډي نشته کله چې موټر سایکل ورته کې نو انسان دګو چې انسان دګو اکثر هیلمټ چې نه وي نو سر او سپینر کارت ډېر غټ نقصان وي زه به د اخیری خبره وکم چې دا هر شی سپیر پارت ملاویږي خو انسان سپیر پارت نه ملاویږي صحیح نو خدا را دې خپل بچو باندې مرهم کوي په دې خپل عوام او په دې خپل وطن باندې مرهم کوي صحیح رشید صاحب کوم موازنه کو تیر کال په نسبت یا تیر وختونو په نسبت آیا په دې ټریفیکی حادثو کې کیمرا غلې کې زیاتواله او سو وجوهات دي سر جی ډیر زیات کمې ذکر راغلې دي چې تاسو کتلې دي زمونږ د مخکې نه پلانینګ جوړوي جی زمو چې سمره د زلو ډی پیو ګان صاحب باندې یا زمو سی ټیو ته ته زمو سی پی ته د مخ کې نمنګ پلانینګ جوړ کو چې بای دا شی بدا سی کیږي نو دې ته موږ د مخ کې نه چینو یو طریقه کار جوړ کو نو دې الحمدلله دا پیر خو په پیښور کې هیڅ قسمه د سیاحت سره نه شوی په اوټ ډیسټریکټ کې شوی دا په پیښور کې څنګه وزیر اعلی صاحب ډیټر کړه دې موږ ته جواب جمع کړي چې په 14 اگست او اختر کې دومره نه پریږم موږ لګیدل و چې نور کړه دومره نه لګیدلی نو الحمدلله دا پیر په خبر کې تاسې هیڅ قسمه زړه راکون کې خبره نه جوړ راغلي صحیح اکثر دا ویل کیږي لګ موږ کتلی هم دي چې رکشو ډرایوران دي کوم را یا موټر سایکل دي د لایسنس طریقې کار دی ولی شو کیږي دي ته یا بغیر لایسنس نه ولی پر خوده شي سر جی لایسنسونه خو تاسو ګورئ زمونږه درې مونږه چې د کاونټري کولو کړي په حیات آباد ټاون او په غربي کې ورته زمونږ ډیل وینم دی ورته زمونږ ګلبهار هم دی جی بار بار مونږه زمونږ سره ایجوکیشن موبایل دی پاغي او تمږه اناونسمنت کوي چې بایک تاسو راشي لایسنس جوړی کوي تاسو راشي لایسنس جوړی کوي
خو چې کله مونږه وترو نو بیا خامخم چلان ورکو دا غي شپک 100 روپے چلان دے چلان ورکو صحیح خو پکار د چې لیسنس جوړ شي زکه چې لیسنس سره نیوی او گاڑی چلے نو زخم چې دا مناسبم نه ده او ډیر څه خپل شانې خبر ده چې را د گاډي چلو مو ما سره چې دا غي سند یا لیسنس نشته صحیح په سکولونو کې څه آگاهې مهمونه چلی دلې دي کم زیاتره سکول ماشومان دی هغه موټر سایکل چلی یا گاڑی چلی سر چې د پیښور الحمدلله داسې یونیورسٹی داسې کالج نه دی پاتې زمونږ نه تر بنو پورې پسې تللي تر د خیبره پورې پسې لاړو هر کالج هر سکول ته مونږ ورسېدو هغې ته باقاعده مونږ بروشری ورکړي دي مونږ ورته سلیډ ملټی میډیا باندې سلیډونه خولي دي د ویډیوګانې هم ورته خولي دي او انشاءالله څنګه چې اوس بیا سکولونه کولو شو نو مونږ به بیا د دې آغاز کوو او دې ماشومانو ته د دې ادارو ته به انشاءالله دغه ایجوکیشن موږ ورکو صحیح ډیر مننه رشید خان تاسو وخت راکوي چې کوم ډرایوران دی هغه آگاهې د پاره دوی باقاعده په هر یو سکول یونیورسټي کې هم مهمات چلولی دي خو بیا هم که موږ وګورو د کوم انتظامی ټریفک پولیس ته انتظامیه ده هغه صرف ذمهواري نه جوړیږي بلکې والدین هم په دې کې برابر حصه دار دي چې هغوی خپل ماشومان د داسې قسمه خطرناک کم حرکتونه دي هغې نه منع کړي او د دې خلاف چې کوم د آگاهي ورکړي چې د نه صرف هغې ژوند په خطر کې د دې وجه جوړېدای شي بلکې نور هم د دې سره هغه خطره کې چې کوم د دوی له وجه جوړېدای شي دلته اخلي وړه شندمه موږ سره اوسیم په پروګرام کې یواره بیا هر کله په دې برخه کې ومون خبره کوو چې کم په خیبر پښتونخوا کې یا پوره پاکستان کې د پولو وایرس بیا پنځه خښې کړي دي د هغې خلاف وخت په وخت منفي پروپیګنډې هم کیږي او تیره ورځ په خیبر پښتونخوا ضلع بنو کې د تاجرانو لخوا په دې چې کوم پول مهم دی هغې خلاف بایکاټ کړی د دی ویل کېدل چې هغوی به خپلو ماشومانو ته پولو کترې نه چې د دې وجوهات ښودلې شوي چې کوم انکم ټیکس دی په دې کې اضافې له وجې هغوی خپلو ماشومانو ته پولو کترې نه واچوي خو بلخوا د وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا وزیر اطلاعات شوکت یوسفزی لخوا یو بیان مخې ته راغلی دی ویډیو بیان هغې کې ویلې شوي دي چې څنګه پاکستان د ترهګرۍ له شکست ورکړی دی همدغه شان به پولو وایرس له هم شکست ورکوي او دا د ترهګرۍ نه چې کوم پولو وایرس دی هغه کم نه دی او د دې خاتمې خلاف به هر حده پورې ځي او چې دې په مخه کې څوک هم راشي نو یقیناً چې هغې خلاف به سخته کاروایي کولی شي شوکت یوسفزی څه خبرې اترې کړي هغه تاسو ته اورو بیا به په دې باندې خبرې کوو دہشتگردی سے ہرگز کم یہ وہ مرض ہے جس سے ہمارے آئندہ آنے والی نسلیں ساری زندگی کے لیے مفلوج اور معذور ہو جاتی ہے اس وقت دنیا پولیو فری بن چکی ہے سوائے نائجیریا اور افغانستان اور پاکستان کے کیا آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہونے کے باوجود ایک عظیم فوج رکھنے کے باوجود افغانستان اور نائجیریا کے سب پہ کھڑا رہے آج اگر ہم بچوں کو قطرے نہیں پلائیں گے پولیو کے تو وہ معذور ہو جائیں گے تو یہ ظلم ہم کیوں کرنا چاہتے ہیں کیا یہ دہشت گردی سے کم ہے کچھ نادان لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی حکومت نے سیل ٹیکس لگایا اس لیے ہم بچوں کو قطرے نہیں پلانے دیں گے یہ کون سی حرکت ہے یہ ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں کیا ہم اپنے آئندہ آنے والی نسلوں کو معذور بنانا چاہتے ہیں ہرگز نہیں حکومت پوری کوشش کر رہی ہے عالمی برادری کوشش کر رہی ہے کہ گھر گھر ٹیمیں جائیں پولیو کے قطرے پلائیں جو پانچ سال کے سے کم عمر کے بچے ہیں ان کو قطرے پلا کر معذوری سے بچایا جائے تو آپ کیوں نہیں آپ کیوں چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے معذور ہوں ساری زندگی اپنے خاندان کے اوپر بوجھ ہو پریشان ہو اور ایک معذور قوم کیا آگے جا کے ترقی کر سکتی ہے ہمیں ایک صحت مند قوم بننا ہے ہمیں اپنے بچوں کو معذوری سے بچانا ہے آج ہی فیصلہ کریں کہ جتنی پولیو کی ٹیمیں آتی ہیں ان سے تعاون کریں گے اپنے بچوں کو سنٹروں میں لے جا کے پولیو کے قطرے پلائیں گے کیونکہ یہ لازمی ہے یہ اس سے سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے کسی پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے یہ ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں اور مستقبل کا سوال ہے ہم اپنے بچوں کو کسی صورت میں یعنی چې شوکت یوسفزی کوم خبر وکړه دا صرف انفرادي نه بلکې مجموعی اجتماعي چې کوم د ذمهواري ده او پاکستان کې د پولو په اړه باندې ایمرجنسی نافذه ده بل اړخ ته که موږ وګورو په کال 2019 کې لومبۍ اته میاشتې تېره شوې دي په دې کې درې پنځوس پولو کیسونه مخې ته راغلي دي چې په دې کې
بنونه صرف 22 پول کی سونه چې کم ماشومان دی هغه د دی وایرس ښکار شوی دی یګین چې په بنو کې په خیبر پختونخوا چې کم ځله ده دا د پول وایرس په اړه باندې وبایي چې کم یو خطرناک سیمه ګرځولې شوی ده بل اړخته په داسې حال کې چې کم د تاجران لخوا د دی بایکاټ کم دړک ورکړې شوی و هغه باقاعده چې کم دغه دا ویلې دي چې خپل ماشومان ته پول کترې نه چي چې لوځي کم د دوی محکمه ده هغه هم په دې باندې سیریس اکشن اخیستې ده هغه سره مذاکرات هم کړی دي په دې اړه به تازه ترین چې کم صورت حال دی اپډیټس دی هغه به محمد وسیم ناخلو محمد وسیم ډیره مننه درته وی چې آیا د کم تاجرانو چې کم بایکاټ کړو دا ختم شوی دی او څه وجوهات خو دلی وغه کلک بیان کې څنګه چې تاسو د پولیو په حواله سره وویل چې پرنه چونکې په ټول کلیپي کې خطرناک ترین ضلع ګرځول شوې ده په بنو کې تقریبا اوس یوویشت کسانه ښه راغلي دي او تاسو چې کوم بایکاټ خبره وکړه نه ده جی محمد وسیم تاسو سره دوباره رابطه کوشش کو اواز کې چکم دی غلغه مسله ده دوباره رابطه کوشش کو څنګه دې نوړاندې ما ویلی چې په بنو ضلع کې 22 پول کې سونه مخ ته راغلي دي سره سره کوم خبرو کو د خیبر پختونخوا چې کم د دې سیمه نه پول کې سونه مخ ته راغلي دي هغه 22 میره کې دی په 22 کې 22 هغه د بنو ضلع نه مخ ته راغلي دي کې نن چې دی ورستو هغه هم د پول کم کې سونه وغه دومره شمیره نه خو سکه لغې کې اضافه شوې ده محمد وسیم تاسو خبره جاری وساتي سو وجوهات چې د تاجرانو هغه نه بایکاټ اعلان کړو څنګه چې د بایکاټ تقریبا درې ورځې مخکې د اعلان شو نو تاجرانو لخوا د تاجران چې څومره هم تنظیمونه دي ټول تنظیمونو په طریقه باندې کې په قاعده دغه اعلان کړی وو چې حکومت چې زموږ باندې کوم ټیکسونه لګوي کوم سیلز ټیکس لګوي او پروفیشنل ټیکس چې کوم دی هغه په موږ باندې لګوي نو هغه چې موږ لا واپس نه اخلي نو موږ به خپل ماشومانو ته پولې نه ورکوو پولې نه زمونږ هغه چې کوم دی هغه پایکار دی نو یوه ورځ تېرېدو سهار چې تاجران په خپلو کښونو سره تقسیم شول او موبایل اسوسیشن او مرکزی انجمن تاجران سره چې کوم دی هغې باقاعده په اعلان وکړو چې موږ چې کوم دی دغه پولې نه پایکار اعلان چې شوی دی په دې کې موږ ډېرې اچولې شوی یو او موږ خپلې مطالبه مې چې کومې دي هغې کښې هم موږ سره یو خو د پولیو نه بایکاټ اعلان چې کوم شوی دی هغه موږ هېڅ قسمه هغه نه منو او موږ په دې بایکاټ کښې چې کوم دی هغه نه یو او خپلو ماشومانو ته به محمد وسیم په شپږویشتم اگست باندې دلته پولیو مهم کیږي آیا د تاجران به خپلو ماشومانو ته پولیو کترې اچوي بالکل څنګه چې ما وویل چې په اول ورځ باندې هم تاجران په دغه بایکاټ باندې تقسیم شوي وو بله ورځ یعنې پرون بیا چې کومو هغې چې کومو بایکاټ جاري ساتلی وو مطلب چې دوی په دوه حصه کې تقسیم شوي وو نو دواړه حصو چې کوم دی په قاعده سره اعلان وکړو چې موږ خپل بایکاټ ختموو او روان کمپین چې کوم دی هغې کښې به خپل بچیانو ته خپلو ماشومانو ته د پولیو کترې ورکوو خو حکومت دوی بیا هم دغه دړکه ورکړه چې زمونږ غوښتنې چې کومې دي هغه حکومت چې ونه مني صحیح محمد وسیم تاسو موږ سره اوسئ بل اړخ ته سلیم الرحمن د مرکزي انجمن تاجران چې کوم صدر دی هغه موږ سره په لاین باندې موجود دی د هغوی موقف به اخلو ډېره مننه سلیم الرحمن ویل کیږي چې تاسو لخوا د پولیو مهم نه بایکاټ اعلان شوی آیا د بایکاټ برقرار دی که نه تاسو واپس اخیستی سلیم الرحمن دوباره تپوس کوم چې کوم د تاسو لخوا پولیو مهم نه بایکاټ اعلان شوی هغه تاسو واپس اخیستی پولیو مهم چې کوم را روان په شپږویشتم اګست به کیږي خپلو ماشومانو ته پولیو کترې اچوئ اخو جناب منگ دا دے ٹیکسی خلاف یو جلسہ وا جی چھے جلسہ وا پا آغا شے یو کس جی دا سے وا چھے لکا دے جنڈے نا بر دا دے پولیو خبرے اکرا یو کس زکا چھے پا جلسہ شے خو مختلف خلق دا تاجران تقریرو نا آگاد کروی کنا جی خو یو کس دا دے پولیو بائیکاٹ غیے پشے اکر بے خو تا مجبین خو ٹول اور تا
تاری ټاکای کنه داد ورکای جی له داده خا خبره او غواغه او دغه جی به دې باندې مګ دا سوچ سره وکړه چې یاره خدا خدا ماشومان سره دې ظلم دا صحیح چې مونږ دا پولیو ځکه چې ماشومان دې کې خو څه کردار نشته چې حکومت ټکسونه دي هغه کې د ماشومانو څه کار دی صحیح به مونږ چې دا تاجر برادری مونږ دا مرکزی تنظیم تاجران صدر و انجمن تاجران صدر موبایل اسوسیشن ټیلر اسوسیشن دغه مشترکه یو پریس کانفرنس وکړه او دغه چې دا اعلان چې کوم دا مونږ واپس واخیست خو مونږ بالکل صحیح ډیر مننه سلیم الرحمن تاسو خپل قیمتي وخت راکو بلخوا محمد وسیم تاسو هم ډیر مننه چې تازه ترین کم صورتحال دی هغه تاسو راکې یقینا چې په پولو کم د دې خلاف کم د دې په حق باندې چې کم کمپینونه کیږي هغه صرف که دا وایي چې په پوره دنیا کې درې ملکونو کې پاکستان افغانستان او نایجیریا کې دا وایرس موندل کیږي باقي ټولې دنیا نه هم د دې پولو کترو اچولو له وجې دا وایرس ختم شوی دی او په دې کې نه صرف حکومت ذمہواري جوړی کی بلکې هر والدین ذمہواري جوړی کی چې خپل ماشومان ته پولو کترې واچي او د ټول عمرې معذورتیا نه هغه بچ کی هم دې سره پروګرام وخت پای ته رسی د الله پامان.